اشتاق روحي للقائي نور الهدى في كل داعي وعد ربي يا أملنا قربه يحيي قلوبنا يا مهدي شوقي ينادي کے داو خایا سلورم رکعت کی شرف الیدین کے داو خایا یا درته ویم کویت ته زنګ وچران اخلاص دي کی خلاص دې نشي بچو والحق يمضي مقتلانا نرجو ظهورك يا إمام اليهود في الدنيا يا السلام يا مهدي شوقي للقائي نور الهدى في کله چې د حدیث وی بیا به مخکې ځو دی وی يا مهدي شوقي للقائي نور الهدى في كل داعي وعد ربي يا أملنا قربه يحيي قلوبنا بس تاسو په نسبت باندې څه شي مهرباني وکړئ ته یو حکم ولګم ما ته وی چې زه سر بينا نحو الضياء حتى ينجلي البلاء أرض الظلم قد بقت بينا والحق يمضي مقتلانا نرجو ظهورك يا إماما ليعود في الدنيا السلام يا مهدي اوس دا غوي هغه اعتراضات چې د عوامو د دوکه کولو دپاره دوی خلکو ته پیش کوي تشتاق روحي للقائي نور الهدى في كل داء يا وعد ربي يا أملنا قربك يحيي قلوبنا يا مهدي شوقي للقائي نور الهدى في سعادتي سر بينا نحو الضياء حتى ينجلي البلاء